الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين بنی اسرائیلو د مشرانو یو قباحت تاسو لستل دی چې غیبا لوز ماتو نقص الاحد دیکھو دا غیر دو مثالونه پیش کړو یو رفعنا فوقكم الطور والا بل لقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت دویم مثال دویم قباحت تاغی بیان نہیں اگے تمنگوایو الحیل فی الاحکام الشرعیہ تو شریعت با احکاموں کے ٹال مٹول کول واقعات بقرے سے غوا تدے عبادت دڑے مخکنا خلق کړه یہودیانوں دستی عبادت کرو او دی وجنا الله غیتا د بقرے د ذبح حکم کړل ہے چې دې لګي کم محبت ته اس کی سراچا ختم شي تفسیر ماوردی کے دانق لیکلے دا دی آیت لاندې چې دبل سسی د ذبح حکم ولنو د بقرے ولو وجہ دارا چې یحوون معبودهم بأیدیهم دیدہ پارا چداغی د معبود احانت دی بخبر اللہ سو کی دغه مقصود د امام ماوردی دا نقطہ امام قرطبی نقل کړی دا خونو میں اغسط ہے قال الماوردی الماوردی لوی عالم دے ماوبو تو ای ورد گلاب دو یعنی دبا د گلاب و عرق و باصل گزارا بے پاگی بولا ریلوے فقیہ ہم دے دا مفسر ہم دے مجلہ پنم بانے سے کمزوری کتاب دے زبردست فقہی احکام و لحاظ سرا اغم دے سوئی دے المجلہ فی الاحکام شرعی کتاب جامع دے دیر بہتر کتاب دے روایت پر تفسیر کے جو سمرا اقوال نقلی و اکثر داغے کوشش کی چٹول نقل مختصر اب یاد ویون کی نم عملی کی تفسیر بو کہ قالہ فلان یا بالقول قالہ فلان بالقول قالہ فلان درست تفسیر ہے اور سادہ یعنی عربیت عربی ډېر ساده را څنګه عرب وهم دستی عبادت کو ورکت پائی یو شاعر دے اگر دستی مبارک کے اشعار ویلی لا در در رجال خواب سعیهم دینا شروع کی یہ پورا قطعہ ویل لسان العرب کے بے قافرے لان دے اشعار ملوی اگر دعوا چکلبا باران نکی دو ندیبا یو سخے یا غوارونی ولا سلعائی او بوٹے ہو ابے دا غی لکے پورے اترلا آگے تبے اور ورطلو اگئی بمنڈی وال شورو کرل ادیبا وقت کے بیاد اللہ نے سوال کو دا غی پروسیلا اور خیال بیداو چی باران بوش دا رستی عبادت خلق و مختلف اندازو دی بلو بقرہ کے داتے دا جنس دا مؤنث نہ پدی وجہ دا بقرہ مانا نغوالا و نغوئے دے غوین جسے ہوئی غوین اگر غوین تا عربے کے بقر ہوئی تو کموں گوائی دا ساروے میخین دے اور دا غوین دے میخین کی میل و فیمیل دوارا داخلی تو داریں گے غوین کے
میل او فیمیل دواړه راځي. دلته مفسرین دا بحث کوي چې دا صفات دی صورت کې کوم ذکر کیږي دا خو د غوا نه دي بلکې د غوی دي، او بیا هغې دغه انجام ته ورسېږي چې دا بقره کې تی د جنس. شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ فارسی کی اور تفسیر دے تفسیر فتح العزیز پائے کہ داخلی وہ پارو تفسیر دے اور سورہ بقرہ تفسیر دے فارسی کی رہے گا پائے کہ اگلی کری چھ آ گاؤ نر گاؤ بود گاؤ فارسی کے غوین پمانے استعمالی گائے اتنا وہی گاؤ گاؤ مانے غوین آ گاؤ نر گاؤ بود اگا غوین نر غوینو یعنی سے ہو دوبار کے دا مسئلے تحقیق وغیرہ نور چونکہ دا اس میں جنس سے نہ کلب اور تو ضمیر دا مؤنث راجے کی اور کلب اور تو مؤنث ضمیر دا مذکر راجے کی اس میں جنس بھی دا سے. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ او کله جو ویل موسی علیہ السلام خپل قوم ته ان الله یامرکم یقینا الله تاسو حکم کوي ان تذبحوا بقره د دې خبرې چلاله کې تاسو یو غوین اعلان کړ. بقره عربی کې غوین ته وایي لیکن د صوفیاء په جبه کې بقره نفس وایي هغه خبره بل خابو ته ده. موسی علیہ السلام خپل قوم ته ویل اللہ تاسو ته حکم کوي چې تاسو خپل نفس نه مړ کړئ. نفس په سمل کېږي بیا لذات نه ورکوي والله یعنی مزیدار خوراکونه نه ورکوي خوشبویات یا عطرونه نه استعمالوي. په دې صوفیاء لکه ته غوښه کېږي نه ول هغې غوښه خوري نه او په یې به خبرې کوي چې دا جي ګناه دی او فلان دی ډینګ دی. د ګناه او د ثواب معیار چې چا معلومه و سوک چې معیار د دې لپاره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم افر وتا کو خم پړل دا تفسیر درست نه ده اگر چې کوي خلک بلکې دا تفسیر باطنیت ته زیات نه ده. دی وی صوفیا چې دو غوا نفس کم ده دا ځلې غوا هم نه ده عجیب و غریب تعویلات دي. د امام قشیری دارنګ د سلمی تفاسیر دي هغه تفاسیر چې سره یو ګوري جدا سي دي او د شیخ عبدالقادر جیلانی تفسیر هم راغلی دی هغه هم دکه رنګ دی چې ما ول سپینه جل لګی دی هغه هم دکه مصیبت ته بغیر د مناهج المفسرین کې ما وضاحت سره لیکلي دي چې تفاسیر د اولیاء کرامو ایسے تفاسیر نشي ویل تفسیر نہ رہے دادا اگیا سے بس جو دکا یہ تفسیر بے اشارہ ہوئی پتہ کی بات یہ ٹھیک ہوئی لیکن اکثر و بیشتر غلطی ہے. تفسیر روح المعانی کے تفسیر بے اشارہ پر انکار کر رہے اور تفسیر اشاری د پارا غدے دور کے یہ بنیادی منبع گن لشی خدا قسم خبر ہے نے کہا کہ بچے عام صوفیاء گئی مطلب دغوان حلال ولي وا ان تذبحوا بقره قالوا تتخذنا حزوا اگئی ویل آیا تم پورے ٹوکے گئے لازم کے چور دیں نا اگے اس کی سرا د محبت اگا غلا د پگی اور تی اشارے کے گپ لگے مطلب ہے دائے کہ کدے سے طریقہ وانے منتلا حکم ماس نبی اگر دانی تھی اوکار اللہ نہیں کرے ادے اللہ تا نسبت ہوئی انبیاء علیہ السلام دا طریقہ نہ کوئی دا جوہر طریقہ دا چہ اللہ یہ چیز نہیں ویلے دی قال اللہ تعالی رسول اللہ یہ چیز نہیں ویلے دی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا بھی وقفتیا دا نادانی دا قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین اغویل پنائی غوالم اللہ سرات دینا چہ شمد دنا پوئنا دا به جهل وی چې الله یو خبر نه کړو دا ته منسوخ کوم. قالت علنا ربک یبین لنا ما هي هغه ویل سوالو کا زموږ د پاره د خپل ربنا چې بیان کې مونږ ته ماهیت دا غي غوا سره څنګه غوا
قال آغا ورطا وَإِنَّهُ يَقُولُ بشک اللہ وائی نا بقاتن چی یقیناً دا یو قوالا زبردست قوالا لا فاردن نڈیرا بچیرا نڈیرا بوڈیرا ولا بکرن نڈیرا بچیرا نہ بوڈیرا نہ زوانا خدا نیار بسو قائم ای نڈیرا بوڈائی نڈیرا بچائی دا بخا بخا دریم کلی ہوئی گا چاو بھائی دا معتد اللہ عوانن درمیانی عمر والدا بین ذالک دوار عمروں کے ٹک کہتا عوانم ہوئے بیا بین ذالک سے مطلب ہے لیکن منگ بدا ہوا ہے کہ دا غوا اوسط عمر سمرئی بالفرض لس کالے گا نو عوانم بسئی پینزہ کال اس کله کله پینځه داو می چې څلور نیم کالی سره یې پینځه حساب کا یاره پینځه مې نه سره خلګي پینځه حساب کا نو قران پکې بین ذالک دې ہمارا دې چې دا عوان نبافه دې فانی اساس شو پر بین ذالک مقصد دا ہے یعنی عوان اندر میادی عمر والا دا بین ذالک ٹھیک دې دوالو عمرونو پمینس کې دې جملے مقصد دغه بدے کردے ماتا سے میاز کے گئے بے فائدہ نہیں تھا وہ بالفرض دغا عمر لس کال دے پنزہ داغے عوان دی اصول لائی چکل دا سلورنی میں کاری نمونگوائی دے پنزہ حساب کا تو پنی میں نمونگوائی دے پنزہ حساب کا کہ میں زیادہ خلق نش میری دا وقت قصور اشاریہ ختم ہی نو قرآن دے سرا بین ذالک لفظ دے دا پارا ہوئی کہ داغے دا اوسط عمرنا سرمو آحاد فانی ایگزیکٹ داغے عمر جسرے اوسط چاگوی ففعلوا ما تؤمرون تب پوشی پر خبر باندھے چکر من جانب اللہ و حکم شو اور تب ایک ٹال مٹول کے اس میں معاملہ سختی ہے حدیث کے راضی بنی اسرائیل کا ہر اغوال آلہ کرے رہے نہ اللہ با قبول کرے رہے لیکن دی خلق و پذان تشدد کو تشدد اللہ علیہم اللہ بن تشدد پذان خبر میں سخت ہے دی خبر سخت ہے قال ادع لنا ربک دی ویل سوالو کا زمون دا پارا د خپل ربنا چې بیان کې مونږ تمالونها اوس رنگ کې تب را دی لگا یہ خلق خوغه خوري کنه رنگ یې خوري او دا رنگ سا اثر خو په غوخه نه پریږدي خدا غ بانی دی زړه کې هغه غل له چیرې دا غوا حلال نشي ځکه بیا مونږه بودری مونږه نه یو بودری یو بدرای سبا په خیال لرس بدره ده بدرا بټوي ته وایي نه پګې پیسې دی بیا مونږ بدره مو بودری دی تاوان دوی بیا نقصان را رسی لکه په فاره خلقو با چې کله سړي ایمان معلومونه ورته ویل زه په خبر یو 100 روپے एकदम تک تا کی ایمان نه له تر واخله یعنی مطلب پیدا چې ولی الله د قبر نه څوک نشي راغسته څه اوسم کته ورته چې دا شی تراوا لټول الله سي بوګنيږي ها وسغه سره چې کوم محبت ته نه د اولوہیت محبت څنګه معاملہ روانه تیر قومونه تباشر پدې دي ځان په دې نه تبا کوي یعنی د اولوہیت محبت وا دا الله نه سوا بل څه سره نه پکار ادا زمون خلق دې کې مبتلا شي ډول به رنگ یې غواړي هغه ورته ویل بشک هغه وایي ان بقره صفراء یقینا دا یو غوالا تک جوړه فاقع اللونها تیز رنگ دا غی تسر الناظرین خوشحالی کتن کی ان رنگ جلوانے دا کمزور ہے نا دے چکنے کمزور ہے رضا کا جو اخکاری نا تسر الناظرین خیستر ہے لوکیڑے مددار ہے جوڑا خوالا لوکیڑے اخکول ہے دغم کافی وا و بیا و تغیقو دا بنی اسرائیل نغوالا انہا وخات پوسنا وطیوس قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ان البقرة تشابه علينا
وی ویل زمونږ د پاره سوالو کا د خپل رب نه چې بیان کې مونږ ته څنګه دا غوا یقینا دا غوا تشابه علینا ګډه وړه شو په مونږ باندې په ځانې په خپل ګډه وړه کړو الله مختصر ویلی غوا لاره قربانې روزي نو قربانې کې خسار ویلال کې غټ ساروی کې هو کسان شریک شي او وړو کې ساروی یو کس په یو کس کولی شي په چيلي کې 100 کال دي 100 کال چیرې قربانې لپاره کافي دي یو غرض دی یو او چیلې رسوم رمو دي او ګډ رسوم رمو دي بس ورته وایي دا وګوره ناګر نه ګوري بیا بیا وجہ سے اعتراضات کی جب اعتراض نہیں کرتا دا قربانی دا اور یہ مقصد سر اس مقصد مفسرین دا ہوئی چاہے انسان مرشے ہو اور آگے قاتل نو معلوم نہ اللہ اور طویل سے غوا لا رکھے قاتل بمعلوم ہے دمڑی پمڑ کے دو کے اور غوا پالالو لو کے مفسرین ہوئی جو سلویخ کالا فاصل ہو تفسیر بالمعصور جو سمرا مفسرین دی اکثر و بیشتر دالی کی خدا دا سے تفسیر بالمعصور نہ اجدے سرتے اختلاف نشی بولے زمون دو استادان تحقیق دارے چدا قول خطا دے بولے یو خدارا چې عقلن دا ممکن نه ده چې یو مړ دی د ځمکې په مخ څلوېښت کاله پروت دی دغه شان او هغه بوی نه کوي چا دې ګنده کېږي نه عقلن بعید ده دویمه خبره دا ده چې د قرآن طریقه دا ده چې دی کله واقعا شروع کوي جدا کوي نه هغه اس سره جدا کوي وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ اور پسی وہی وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا دا دلیل دے دے کہ دوڑا واقعات جدا جدا دی دا بقرے دا ذبح دا قتل دا نفس را سے تعلق نشتا اور کوئی اصلے ہوئی کہ خام خاشت دے بالفرض ہوئی دا مفسرین و قول منی تطبیق چل بار تمنگا وخیو تطبیق بدائی چے اللہ دی تا حکم کو چے تاسو خوال آلکے نا خبر اتریو شو داکے میں چکی دی پدے سلویخ کالا اولگی دل سلویخ کالا پس دی کے قتل شو ویس قتل تم نفس قرآن ترتیبم پدے پادشو واقعاتم دوارا صحیح ثابت شو او دارنگی وَإِذْ وَإِسْرَا مستقل چې د قرآن کومه طریقه وا ناغا بحال پاتې په دغه بل طریقه کې غلطي دا هم ده چې هغه وی قتل د نفس مخ کې شوی دی نو چې کله قتل د نفس مخ کې شوی دی نو باید چې قرآن مجید قتل د نفس مخ کې لیکل دی قرآن کې هو ذبح د بقره مخ کې دا او قتل د نفس ورسره دا ټول کې اعتراضات او جوابات شماو کل دا امام رازی رحمه الله دلته کړی زمونږ استادانو کې دا مسله شته مصیبت چری حواله نه ورغی په دې وجه خلکو په هغه اعتراضات وکړو بیا جواب در جواب په وخت باندې ولې مسله نه ختمه وه په تفسیر چې کوم کو نو دی ثابتې دا جګه دا تفسیر ما کړل دا مسله پیدا بس یو حواله ورته لګا رومر د پاکستان بیغمه دغه داخله کې امام رازی ته سنوي او تاسو خبرې کوي امام رازی رحمه الله دا قول چې لیکل دی بیا وایي چې دا تفسیر ډېر ښه تفسیر دی پدې کې د مفسرینو د قول خلاف شوی دی خو خیر مفسرین زامبیا خو دی دا مفسرینو د قول خلاف دی بهشک لیکن دا ضروری نه ده چې مفسر سره دلیل نشته او خامخا موږ دا هر تفسیری قول قبول کړو د قرآن خپل سیاق سباق ته کوم دی دا درست دی دا ټیک دی
ذبح د بقرې حکم مخکې دی پاغې باندې دي سلويخ کله ټال مټولو کو سلويخ کاله پس قتل د نفس شو بیا ورته الله پاغې نور حکمتونو کې او حکمت دا موي چې که تاسو غوا لاله کې نه الله ودا عمل ژوند دی دومره راځي دغه کې تفسیرونه بیا دي یو تفسیر دا دی چې قتل د نفس شو پای کې جمله دا اضربوه ببعضها اضربوه ببعضها یو مفهوم دا دی چې اوه دا مړې د دې غوا په بازه حساب بیا یو اسرائیلی روایت ته چې جبه راواغستا او داغه وجود پورې ټچ کړه نو مړې ژوند شي دا روایت اسرائیلی دی څه بنیاد یې نشته اسرائیلی پہلو پدے کے کم یو دے جوا د جبه انتخاب تابل قول نہ دا خدام ټول مفسرین وکړه لیکن مولانا حسین علی رحمہ اللہ فرمائی جنا دغوا واقعہ بالکل جدا دا اور قتل د نفس کسے بالکل جدا دا قتل د نفس اللہ رب العزت عمل ژوند کله وسنګا ول نضربوه ببعضها او علمنگا او ہے دا ملے د په بازه سوال مولانا حسین علی تفسیر دلته کې دا غواړي جواہر القرآن کے اندالی کر رہے اپنے خلق لو فتنہ پیدا کر دا دا جی عجیبہ خبر دا خبر امام راضی لکھ رہا پکا داؤ جا فخر الدین راضی نے لکھ رہے دمر دا چ دا ابو بکر اسم قول لے ابو بکر معتزلی ابو بکر اسم قول لے آیا پدے مانے سڑے معتزلی کی معتزلی کی بات آ گئی کہ دے پا عقیدہ کے دا معتزلہ عمر گری اور یا ادا عقیدہ کہ نہ دامڑے ژوند شوی نو کدا ابوبکر قول لري چې دې ژوند شوی نه دی دا تماشوم والی کې یتي څه ویل دا چې څه کسانو غلا کړی و یو کس غلا کړی و پای کې حاکم هر یو کس له یو لخت ورکړه اټورې ځان له کمرو کې باندې کړل او ته وی چې د کم کس غلا کړی نو دا لخت و سبا یو غوته وي کم چې غلو نه خپل ایسا کټ کړو چې اسیم یو غوته وګدي زه به یو غوته کټم او دا به یو کو پدې نه پوهیږي چې دا حاکم موږ سره چل کړل سار چې غیران لټو لخت کټ کړی نه چې کم غلو هغه پکې یو غوته کم واره ناغي وی دا دک شانتی یو عقلی چیز دی چې الله دی ته ویل چې دا سبا د احساس لرا بغو دی او سپاس خپل قاتل وخی نو پځای دی چې خپل قاتل وخی تاسو وایي چې تا قتل کړو دی وی گویا چې ما کړو د معتزله او تفسیر کې او د شیخ حسین تفسیر کې فرق دی مولانا حسین دا نه وی هغه دا وی چې دا سې سره واغستا د لهرو بغورا او د پاسې د خپل قاتل وخی جبکہ معتزلہ دی نہیں قائل غی د مړی تباس نہیں قائل دا تفسیر د معتزلہ شو نه دا د اعتزال تفسیر نشو اعتزال تفسیر بداله غره چې الله سے الی ویل چې مړی ژوند شي نه سرسید احمد خان د ابوبکر اسم قول خپل کړل یې هغه دا وی څنګه چې موږ وایو څور کی داړي مې څنګه او څنګه چې هغه خيار حاکم غل معلوم کړو په کومه طریقه او دارنګي دا د هغه وخت پیغمبر دی ته ویلو چې اوس بل عمل پاتې خپل قاتل وو کوي په دې ډول اقوالو کې فرق دی خدای چې موږ د جمهور مفسرین رائے له ترجیح ورکړو او دا تفرد غنو ته مولانا حسین علی رحمه الله څه ضرورت ده کوم دومره راځي الفاظو کې لچک د دواړو ولې میت دا مؤنث سماعی ہے مؤنث سماعی تو ضمیر د مذکرم راجے گی اور ضمیر د مؤنثم راجے گی اضربو ہو ببعضها دا لحاظ سره تو
یہ دا عربیت لحاظ سره دا معنی درست ده، لیکن څه فائدې نشته، ضرورت یې نشته. خدای چې موږ دا واقع د بقره سره وګورو، سلويخ کاله دی ټال مټول کړل دی، سلويخ کاله پس الله ورته ویلي چې کتا سو غواله لکه او دا غي سهسا دی مړی پورې پیوس کې نو مړې واپاسي او مړې پاس بس خدا. ان البقره تشابه علينا، یقینا دا غواګړه وړه شو په مونږ باندې وینا ان شاء الله لمهتدون، او یقینا مونږ خامخا کچره الله غواړي هدایت مونږ کی ویو ان شاء الله وي اوس به الله امداد کوي. قال انه يقول اور تويل بشک الله فرمایي یقینا دا غوالا ذلولن جوتی ندا تثير الارض چاړي مقام ثور وہی تو وہی بولے اور تو ثور ہوئی مکا اڑی مکا اڑی عربی کی وجہ تسمیہ ډیر پاسانه معلومی خلک عربی وہی نه کنه اصل چې عربی ویلې د بیا پوهیدل استادان هم نه صحیح لغت هم صحیح استعمال نه کوي، چې لغت صحیح او کتاب سره اولولي دې کې څه اشکال نه راځي. بیا ولا تسقل حرسانو بگئی فصل مسلمت بعیبلا لاشیت فی عیب بگی نشتا، یا مسلمت سرن طرفو پورے یو رنگ تک جوڑا لاشیت فی بل رنگ بگی نشتا. قال لا نجیت بالحق اغیویل الى دے اس پورا بیانو کو الحق دلتا مراسط ہوئی پورا بیان کامل بیان. فذبحوها لا غوایا لا لکلا وما کادو یفعلون، او نو غیدا کار کون کی یعنی اسے مزلنو دیر پیر ایرمان دے غوالا لگا دا ٹال مٹول اغی سلویخ کا لکڑ رہی یہودیانو پا احکام الہیہ کی تاسو ٹال مٹول مکر اللہ پا احکامو کی سنگا چی ازانشی حی علی الصلاة نخطے مرخ کر و نیغ جماعت تدر ولی دا منافقین و کار سرے منز نرازی کرازی بالفرض ادریگی هم نقامو کسالا سس پسرا روان دا منز پا باب کی چستے نکار اخلا ٹال مٹول کول رستوال کول دیل ور کول دا خون نگئی. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا تارا دریم خباست دے دی بشرانو او کلا چ قتل کا تاسو یو نفس انسان مقتل کر بے گناہ قتل کو ہمارا بنی اسرائیل زمانے کے دا قتل بنیاد قابیل یہ ہے چاچ اقبل اور حابیل قتل کرو دا بل قتل لے او دا شوے دے دو مال لپارا مورخین لکھی دا قتل شوے دے مال لپارا تر لگے دلو پروارا لگے دلو خپل ترے مړ کړو. اسلام کی اصول لائی تھی کہ وہ سڑے خپل مورث قتل کی چانچہ وراثت ہوئی او قاتل معلوم شي چې فلانے وارث ته شرعاً هغه محروم دی د میراث، یعنی وارث ولګي او خپل پلار یا رور یا تر یا ماما یې قتل کو دا په میراث کې د برخه وا او د مال لپاره قتل کو نو شریعت د میراث کې برخه نه و. سو کوئی دا غلور وا هغه سره نکاح کول غختل اتر ور کول نه اسرائیلی روایت ته موږ څه کوو ارث وجه جی فقتل لنفس شعر فدارات فیا دال رے او حمزہ دال رے او حمزہ تو وہی یوشے رضا نافا کول در اون دے تو وہی چلتے کہ شعر راشی تو اللہ تعالی حکم جتا طرف رسی تو اللہ تعالی کے رب الخالوش قتل دی پنجس کے او فٹبال لے اس نو ارے وی دخل ځان درې دی نه سی په مان تاسو کې هر یو کس وی چې مان نه کړي فداراتم فیا په دې وجه اختلفتم د دې معنی دي کی په دې بنیاد باندې نور د درء لفظي معنی دا یو شی د ځان نه شړل لری کول وی درء تعارض وکړه نه تعارض نه دی لری
تو حافظ ابن تیمیہ کتاب ہے درء تعارض العقل والنقل، عقل اور نقل پر میں سے کم تعارضات راضی ابن قیم رحمہ اللہ، ابن تیمیہ رحمہ اللہ دا غیر ذکر کو کوشش فدارات فی آنتا سے اختلاف پیدا کر پاگ کے واللہ مخرج ما کنتم تکتمون، اور اللہ رئیس تن کے ادارے سو سجتا سو پٹول فقلنا اضربوه ببعضها نوویل منگا ہوئے دا مڑے دا ببعض سبان دے، واللہ اسے علی پنیز مانا بدائی، جمہور مفسرین پنیز مانا دائی چے اویل منگا اضربوه ہوئے دا مڑے ببعضها دا غواب بازے سا، دا غواب بازے سے ہوا ہے تک کے اور دا اللہ دیا ما دا کول دے دا پارا چو غوالا لگی، اقول بہتر ہے کذالک یحیی اللہ الموتى، دارنگے اللہ بجوندی کئی مڑی سنگے چدا مڑے جوندے کدا دے مواقع شوگا جو دے بار مستوا اب دے مڑے اللہ و مڑی جوندی کئی سنگ بے جوندی کئی انسان چکل مرشی ساتیو دی نو دکے دو سیزونا اگر نہ خرابی بلکہ اب قبضہ کے واغستش یو د روح عقبت پیش کہ نیک وین تر قیامت پورے اللہ کا جنت کے اساتی علیین جوڑ ہوئی اور کناکاری نہ اللہ سجین کے اساتی تر قیامت پورے اور دویم یو چیز دے چاغا د ذرے شکل کے دے د انسان دا ریڑھ کی ہڈی چکم دے ختم شی آخر کے او آخر کے حالت کے یا ورکوٹے بھی لو رہے مند اخکاری پدرے بھی لو رہے کہ دن د انسان اصل ہے آغاز آئے کی نا داد بس زنا نا محفوظ تو قیامت فرض اللہ رب العزت روح د نسمے سرا روح د ذرے سرے ہو دے گئی اور آگے نا بیا انسان جڑی دعوت خلق لگیا یہ قبر کے عرص ثابت ہی گا نا اب یہاں کہ تو دنیا ہی ہوئی ہے قبر کے عرص نہیں برزخ کی بھی اور برزخ والے منگ پوری گنا پدے وجہ دا گیا علم منگ اللہ تصور ارے کوئی خبر ہی نہیں شکایت انسان ڈانچہ ختم شوا نو قبر کے عذاب اور جنت تصور بت سنگ گیا وہ تو بتا رہے کہ برزخ کے رہے اور اللہ رب العزت نہ اجزاء اس لیے رکی گی نا دروح اور اجزاء اس لیے پمیز کے ساتھ تعلق دے پائے منگ ہوئی فضے دے جدا سے خبر ہوگی نہ وہی باغی تو دنیا ہی جو نہ حاصل ہے لیکن اللہ تشنون مانے ہمارا نشان دا قسم خبریں میں کرے روح اغا دغے نسمے سرکل یہ دے گی اذن نفوس ہو زو وجت قیامت کی ہو دے گی تو قیامت نمخ کے اصل جسد کے مکمل روح نہیں ہے بلکہ اہل سنت والجماعت عقیدہ دادا کہ یوزع فیہ نوع من الحیات، یوزع فیہ نوع من الحیات دا حیات یو قسم پکے کی خودش پائے مگنے پوری ہوئی کہ اگر دنیاوی ہوئے نہیں پر دنیاوی ہوئے لے کنا اب اللہ جہریوی نصف دل کے رش جدے پہ سوال جواب ورکلیش اس خلق آگا بالکل دنیا اکڑی دا پہ ٹول پوری گی جس کے داغے تعلق غیب سر دے پاگے انسان نہ پوری گی کذالک یحیی اللہ الموتى، دارنگے اللہ وجون نکی مڑی ویریکم آیاتی وخیتا تاخفل آیاتنا، آیات منے معجزات عجائبات قدرتنا لعلکم تعقلون دیرا پارا جتا سود عقل نہ کار واخلے عقل نہ چکار والے نہ پوئے وشی دا مطلب نہیں کہ شریعت دا عقل پر میزان طرح آنا نہیں مطلب شریعت کی عقل استعمال کرنا پر شریعت پر پوش ثم قست قلوبکم من بعد ذلك فهي كالحجارة وشد قسوة دا رٹو نہ دو زجر دے ثم قست قلوبکم یہ دمر عظیم الشان کاستا و مخلوشی ملیوا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام جندی کول کرنا
تحیی الموتى باذنی، قرآن مجید فرمائی مړي به هغه ژوندي کو. دومره یو لوی کار دی انسان په مخ کې وشي چې مقتول پاتې او خپل قاتل وکړي. نو باید چې سړی په پیغمبر ایمان وروړي، دا الله قدرتونه تسلیم کړي، هغه نه د الله قدرتونه تسلیموي او نه په پیغمبر ایمان وروړي، بلکې مزید قساوت قلبي راشي. د نیکانو او بدانو منځ کې فرق دی. ډېر مخکې به زلزلې راتلې، سهار او ماښام بنو خو زلزله به یو کلک به راته، د باندې رخلونه به داسې ودل چې که زلزلې ډېر راځي موږ سره عادت شو. لکه دا د غافل زړه کار دی، زلزلې سره څوک عادت کېږي. که یو سړي د قیامت د زلزلې تفصیل نه خبري، نو زلزلو نه سره یېږي. دا هر زمانه کې موجودی کم عقل خلق، بے وقوف خلق، چې هغه د الله د عذاب نه یریږي نه، بلکې هغه دا وایي چې زه سره عادت شم، خیر دی. د دې خلق هم دغه مرض دی چې یو دومره زبردسته معجزه پیښ وه، باید یره وکاله کله الله طرف ته متوجه شه، د الله پر رسول ایمان وروړه. خو نه، ثم قست قلوبکم، بیا سخت شو ستاسو زړونه، من بعد ذلك دین رسول فیک الحجارت، دا پشان د کانو دی او شد قسوا، بلکې زیات سخت. په قساوت کې د کانو نه زیات سخت دي، څنګه دل شوی. مونږ ویل چې ولی او شد قسوا، ولی زیات سخت دي، زکا چې وان من الحجارت، یقینا بعد د کانو نه لما خامخا غدي، يتفجر منه الانهار، چې بهيږي دا غیر نیرونه. دا تشبیح تلو استعارات ہوا، یعنی بعض کان داسے چاہ مسلسل دا اللہ دربار کی جاری داغن دا برا بیدل دے تشبیہن استعارتن جیتے جڑا دے رہے وے مدارا چھ دا یہود ظالمان چالا فیدہ نہ ورگئی، کہ فیدہ ورگئی نو دا سود فیدہ ورگئی. دا واقع چې پیشوا باید چې دې خپل عمل اصلاح کړو، او کم سے کم کان ہوتا ہے کتل وی چې د یو کانی نه وبو به یو دا غنه زناور فائدې اخلي، انسانان ته فائدې اخلي، په کې هغه کانی ته څه فائدہ؟ دا د تشبیه استعاره په جواب قرآن په یول غوړي چې مونږ وایو چې دا کانی نه زیات سختی خدا سے نه وایو، باندې کانی دي داسې چې بېږي دا غنه نیرونه. وَإِنَّ مِنْ آيَاتِنَا بَعْدَ پدې کانو کې لما خامخا غدي يشقق چوچوي، باندې کانی داسې دي چې ډیر مفید نه وي، ډیر نه جاری، ډیره فائدې نه ورګي، لیکن اوچوي فيخرج منه الماء، نو بته روزي سرګو نه اوخ کرا شي. دې ظالمانه سرګو نه اوخ هم ناراضي. یہ تشبیہ مطلب دی یہ دا کانی نم زیاد تخدیق بعد کانی داسی چاگا وچوی تاغین او بروزی تشبیحاً استعارتاً سشے اوخی دی دستر گناہ دا اللہ پیرگے اوخی امنروزی وَإِنَّ مِنْ آيَاتِنَا بعد پدے کانو کے لما خامخا غدی یحبتو چارا غلی من خشیت اللہ دا اللہ دیر دوجے. قرآن دانوی چی کمزے کانے را غورد دلی دکندہ اللہ نیری من ہا کے من تبعیدی دیکھا بازی کانی دا سے حدیث کرا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تو چلا پیغمبر شوے نوم نیو کانے ہو دا اخواہ کی جبت تیر شنمات رویل چا السلام علیکہ یا رسول اللہ آغازو سم پہ جنو انی لا عرف حجرن زا کانے پہ جنو جیسے پیغمبر نو ہمارے رہے السلام علیکہ یا رسول اللہ رہے رہی بات ہے چکلے یو سڑے اللہ قادر و قدیر گنی نہ پدے کے عادت سے اشکال ہے. البتہ یو سڑے چ اللہ قادر و قدیر نہ گنی نوار جائے کہ اعتراض کی چخا گھٹے میں خبری بھی ارے بیدی نہ خلق خبری دید اللہ دے یرے پدے کے خشوع ناراضی یرا ناراضی خشیت ناراضی پدے گی
نو دې غوړ شو کنه هغه کانه غوړ شو کوم چې د خشیت توجه راغړېدل دي پکار راو چې دو مقتول دو دوبارہ بعث نہ درے خلق دونوں کے نظر راغړل لیکن دا الٹا نور سخت دل شو نور سخت دل شو ومن لا بغافل عما تعملون ان اللہ غافل لا سنا تاسو کوي افتطمعون يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله د نبی سلام په زمانه کې چې کوم يهودو قرآن مجید دوست هغه دل خیتا یو ډله پکې څوک دي محرفین تحریف لفظی سره دا الله کلام وری بیا پای کې تحریف کوي الفاظ بدلی افتطمعون آیات ملغه تاسو فی میم عین طمع پښتو کې د تمه درې ټکی دي یہ فی میم عین او درې والا بیٹی کی دي یہ نقطہ بھی نہیں سر تو کہتا تم آتے ہیں نہیں نشتا نہیں مکار سے تم آتے ہیں غلط ہے تم آتا وہیں ایک ہی صحیح نہ آواز سے نہ یہ تو میں نے ایس لگی کی زما آتا میں نے پلانے کا روش ایس لگی ایو منو لکم د ایمان تلک لام راغله دا معنی نه دا چې آیا تمل رہتا سوچ دیو پتا سو ایمان وروړي دا معنی آیا تمل رہتا سو ایو منو لکم چې دیوا باور کی پتا سو باندې یقین وو کی پتا سو باندې تاسو خبره وو مونږ وقد کان فریق منهم او یقینا وا یو ډلا پدې کی اسمعون کلام الله مشرانو کې وا یا وقد کان یقینا شتره فریق منهم پدې کی یو ډلا اسمعون کلام الله الله کلام اوري ثم يحرفونه بیا تحریف کی پائے کہ من بعد ما عقلوه تدین رستو چې پائے پوشی وی او هم یعلمون او حال لای چې دې پوریږي چې تحریف ګناه ده حیره سے اڑول تو حرف تول حرف ہوئی سڑے پدے جب اڑی راڑی دیکھو اور حرف ہوئی لفظ تول لفظ ہوئی لفظ عربی کے دے تو ہوئی کہ سڑے خلے تک کجورا واتے نو مغزوخری اور یلفظ النوات اڑو کے اوور دے جس دڑئی دخلے نہ تو لفظ ہوئی الفاظ تو الفاظ پدے وجہ ہوئی چاہتا دے ظاہری پخلے باندھے اور حرف ورتزہ کہ ہوئی کہ پاگے جب اڑی راڑی کہ جو پہ واڑی راواڑی نا بیا حرف ادائیگی نہیں کی تو دادا موجودو بنی اسرائیل لمبنے ڈل رہا دی تحریف تھی اور تحریف لفظی گئی تحریف دو قسم ہے یہ اداسی جدا اللہ دے کتاب الفاظ بدل کے اور یہ اداسی جدا اللہ دے کتاب مفہوم بدل کے لمبنے تحریف لفظی ہوئی دویمتا تحریف معنوی ہوئی سر سید احمد خان خپل تفسیر کی لکھی دی تو زد دے نیم قائل کہ یہودیان دے پخپل کتاب کے تحریف لفظی کری چتا نے قائل نہ آیا موجودہ بائبل اللہ کا نام دے بیا کہ پہے کی لکھی دی کہ یعقوب علیہ السلام تو لشپ کشتی اگڑا تو لشپ کشتی وشوا نہ دیو ورزے دو نہ مد مقابل ورزے دو سار پتہ لگے گا چاہے مد مقابل اللہ ہو سب خیال اللہ کا نام نہیں لفظی تحریف نہ دے اگی لفظی تحریف کو لگے بائبل کی لکھی کہ نوح علیہ السلام صغر کے پاتے گئے دو زور دواد غین دغر اور نوح علیہ السلام لونو یو بل سره را مشوره وکړه چې زمونږه د شریعت مطابق نکاح زمونږه چا سره نه کیږي خپلار مونږ ورته یم پکارداري چې مونږه د خپلار نسل جاری وساتو نو طریقه به راغی طریقه به ادا وکړو چې خپلار باندې شراب وسکو او د سره به هم بستری وکړو یو شپه مشرع دا چلو کو اپ دویم شپه کې شرع دا چلو
اور دانن چې څومره خلق وي دا ټول د هغې اولاد تسلیم ہے. تو باپ پیدائش چې کوم دی باپ پیدائش بائبل کی تا پائے کہ وہ منی عبارت وغیرہ تو تحریر لفظی نہ آیا اللہ کا نام نہیں پدې انګنت دلایل تاسو درکول شي. تاسو زم دا وګوره تاسو د کتاب د قران مجید پته ولګي چې دا څومره بهترین کتاب دی. اداي خلکو د دین په نوم باندې کومه به دیني عامه کړی دا لفظی تحریف سے پائی گی. عیسیٰ علیہ السلام د ابنیت عقیدہ هغې په کتاب کې تحریف کړی دی. مانا هغې مثال درکړی و تاسو هغې ته الله ویلي انا ولدتک یعنی پناوم شدو پتے باندې شدو. انا ولدتک دا مطلب چې عیسیٰ تما پیدا کړی. هغې ہے کہ تحریف وکړه لفظي انا ولدتک سمانا میں نے تمہیں جنا ہے. ماں ته خپل وجود نه پیدا کړی تحریف لفظی نه تحریف لفظی هغې کړی دی. دې بې شمېره مثال نه پیش کېدی شي. عربی کې په دې باندې ښه کتاب اظهار الحق دی بنیادی کتاب نه مولانا رحمت اللہ کیرانی دارنګه داغه اعجاز موسوی انور بې شمېره اردو کې کتابونه شته. خو زموږ دې دور کې حمید الدین فراہی اور داغه شاګرد امین احسن اصلاحی په دې ټاپک ښه کار کوي اکتل پکار دي. خو دومره ده چې هغې د قرآن مجید تفسیر چې کوي نه هغه اسرائیلیاتو سره ډېر زیات کوي او هغې د کتاب مزه خرابه کړې ده. یعنې هر یو څیز یو اعتدالي چاته د هغې نه سیوا کې نو معامله خراب شي. په تدبر قرآن کې دوه بنیادی خانې دي. یو دا چې هر ځای کې اسرائیلی روایت پیش کول او دویم ہر ځای کې عربي لغت پیش کول او د حدیث نه اغماز. دا دې کتاب کمې دي که یو سړی د دې کتاب حدیث راځم کې زما په خیال ټول ټال تدبر قرآن کې شل حدیث ونی ډېر ظلم نه دی چې پاته جلد کتاب کې شل حدیث نه ازیاته ده. هغه عربي شی پاغي دومره غالب شوی دی چې بس هر چیز د جاهلیت دار نه راځي. دا غلطه دی. ما تاسو اول ورځ باندې ویلو نظم کلام دا نه واه بس مفرد هغه چې کومه طریقې سره د کلام نظم بیانې ډېر ښه طریقې سره یې رب چې کوم کوي هغه ډېر بهترین بس دغه خوبي د هغه ته واه او سبای زینو کې بای تنقیدات کیه وږي. مثلا امام غزالی رحمہ اللہ یو ځای لیکلی دي چې غیبت په بعض حالاتو کې کول جایز دی او دا غیر یو مثال پیش کړی جرح و تعدیل دارائے مولانا مودودی خپل کړل. اصلاحی صاحب تنقید کی نو خلق تا امام غزالی نے معلوم دې کې مولانا مودودی صاحب تنقید دی هغه غزالی تنقید کړل او دا ویلي دي چې جرح و تعدیل غیبت نه ده. محدثین هم غیبت نه غړي ده. معرفت علوم حدیث کې نو بحث کړل چې آیا جرح و تعدیل غیبت ده. یو سړی چلل شي هغه حاکم سره وایي چې ظلمنی ابي زما پلار په ما ظلم وکړو دا غیبت ته او کداوه ده. یو سړی ولګي رور او بل رور وਹੀ اور اچھا چې وال خورلی دی لړ شي او خلق ته وي زما ورور زو وهلم دې ته غیبت وای کدا ورته. ولا غزالی دا خبره غلطه ده چې غیبت په بعض حالاتو کې جایز ده. ضرور دی غیبت گناہ ده او دا کم مثال نه چې پیش کړي نه دا غیبت نه ده بلکې یو دعوه ده یو حقیقت حال ویل دي او یو بل حدیث کې مستره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځای ته پوسو چې زه واده کول غواړم د فلان کی او د فلان کی پیغام راغله نو فرمایله لومبه چې ته یادې کنه نو خپل لور د خپل یوګې نه ګوزي چې ضراب للنساء خذړې وਹੀ
دا پیغمبر دې سړي برائی بیان کړه. آیا دا برائی پیغمبر غیبت کړي؟ هغه ته ویل ستاره پارا معاویه نه ده، اما معاویه ته فسعلو کنه هغه ملنګ دی پیسې ودرني. دا دلیل دے خبریں کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پائے خلقوں کے نو کہ اسلام داغی دلون تعلیف کی یہ مؤلفۃ القلوب کے نا دیکھا مؤلفۃ القلوب لبا رسول اللہ ڈیر زیاد پیسے اور بولے انہوں نے فتح مکی پر مومن شرے انہوں نے مؤلفۃ القلوب دے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اما معاویہ فسعلوک او ملنگ دے پیسے درک ملے گی تالا فلانے خرے اللہ خرے خیال کر رادمر خبریں کہ رسول اللہ ہو گئے دا مشورہ وا او کنا غیبتوں تو دا خبریں پلے زان پویول پکار دی. امام غزالی لوی سڑے رہے کوئی اصطلاح دا حدیث مانے نہ کوئی عارفن زان لخلت متدبر قرآن کے دایو برائش ترے چاگا اسرائیلیات پاغبان غالب دی یہ تو چاگاو گورے یقین سر رحم چدرے میں ایسا پائے کہ اسرائیلی روایت صفے صفے دولس دولس صفے پک پک صفے ہتا تو صفے پیراگراف نہ نقل کی رہے کار ایک رہے بار کے خود میں ڈوبے دل ہم دیکھیں نو بگا افتت معونا یا ایومنو لکم وقد کانا فریق منہم یسمعون کلام اللہ اذا اللہ کلام بے ورید ثم یحرفونہو بے پائے کہ تحریف کو من بعد ما قالوا دے رسول چ پائے پوشیو حال لائے دی پوئی گی واذا لقوا الذين امنوا قالوا آمنا تدوی برائی دے پدی گی دیو برائی دا جدا منافقان دی دا عقیدے یہودو کے دا عقیدے منافقان دی او کلا لقو چ دی ملاقات کیا چا سرا چی ایمان راوڑ دے وای منگ ایمان راوڑ دے واذا خلا بعضهم الى بعض او کلا چ قران ہے کہ اور سر جدا شی بیا سوئی قالوا ذی تحدثونهم آیا تاسو خبر ویدا مسلمانان بما پائے سبانے فتح اللہ علیکم جے اللہ تاسو تفوض لی اللہ تاسو تفوض لی اللہ ډیر علم ورکړل دے او اللہ تاسو تا د آخری پیغمبر په بای کی پیشن گوئی کړل یعنی مجلس کی د صحابہ کرام به ایمان ښکار کو تنہائی کی و یوبل لپے غور ورکو چې موږ له علم را کړی شوی عادلن نه ورکړی شوی بیا وې کشران ته ویل دي ته دا خبره مکه ولې چې تاسو وایې چې آمنا او دا صحیح پیغمبر دې هم مطمئن شو ګن چې د قیامت پر ورځ نه چلوي د قیامت پر ورځ بعد يهوديانو کفر ښکاري پس لبانه پیغمبر نه پويږي نو قیامت پر ورځ په پته ولګي کہ دا یہودیانو دا امنا منافقانو ویلو کہ کله ښکارشي نو صحابه کرام بسو کی یحاجوکم به عند ربکم تاسو دا قول به د الله په دربار کې به طور حجت پیش کړئ جناب دې خبيثان خو مونږ ته ویل چې عملنا دې قول مطلب نه چې تاسو دا آمنا وا د قیامت پر ورځ حجت کې پیش کړئ تاسو خلاف ایمان هم موږ وروړو نو خدای چې آمنا موای نو قیامت کې بشر نه وي خبره دا مطلب قالو دی وای تحدثونهم آیا خبر وی تاسو دی آیا کوي تاسو دی ته خبره هغه خبره فتح الله علیکم جی الله تاسو ته خود للی لیحاجوکم به ذکر علام لام د عاقبت سے عاقبت بدائی چې دیوا محاجہ پیش کی دلیل بنی تھی تاسو پر خبرو باندې اندر ربکم تاسو رب په مخ کې تاسو در په مخ کې بعد تاسو خبره تاسو خلاف په حجت کې پیش کی افلا تعقلون یا تاسو عقل نه لره دی هو جان پرې خيار سره صحیح چې پزله کې یو سی او په خله بلې چې پزله کې یو سی او په خله بلې نه غو خياري میس کے قرآن سنا درتا مناسب ہوئی اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون و ما یعلنون آیا دی علم نہ لری چی یقین اللہ پوئی پائے سوچ دیے پٹئی و پائے سوچ دیے اخکار کئی
یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته علم نشته دي، صحابه کرام ته علم نشته، نو آیا الله ته هم علم نشته؟ الله ته علم سره تاسو د عمل سزا واغذر کی الله. ومنهم من لا يعلمون الكتاب الا اماني وانهم لا يظنون. دا پدې کې بلا دلته امیان دي او دا متبعین دي د مزخرفات. استادان زموږ داسې الفاظ وایي متبعین دي د مزخرفات، امیان دي روان دي په ډولي کړي شو خبرو په. یعنی خپل علماء چې ورته خبره مزین کړی دي چې داسې به او داسې به او جنت خو زمونږ دی، دا مولیان چې کوم دی دا زمونږ غویان دي، په دې وسوارو دا قسم خبره ورته کول دي. انور خلک سری امیین دي. امی چاته وای چې د مور نه څنګه پیدای تر اخره پورې هغه شانته پاتې شي، هغه ته امی وي. بعضی پدې کې امیان دي جاهل، لا یعلمون الکتاب، نہ پوئے پہ کتابان الا مانیہ مگر صرف داغے پہ عبارت. حافظ صاحب دے یا عام قاری صاحب دے دا قرآن دا الفاظ و واقفیت لري، دا تورات دا الفاظ و واقفیت لري. دن نہ پکی سری اے خواکم نے دے زمون خلقم دا قرآن دا عالم قدر نہ گئی اور دا حافظ دا قرآن قدر گئی. تو جب تلال شدا دا اندازو لگی حافظ ته خلق په جدا نظر ګوري او عالم ته په جدا نظر ګوري، بلکې عالم د قرآن کم غني د حافظ د قرآن. اس کے معاملہ بدل رہا. یو سړی کې د صوتی په شان ته الفاظ دکی په مطلب یې نه پوهیږي، بل خوا یو سړی هغه د قرآن مجید الفاظ کو یاد نه دي لیکن متن د قرآن باندې ښه پوهیږي، داغه مطالب داغه معانی او داغه په تفسیر پوهیږي. د معاشرے د پاره په دې دواړو افرادو کې کم فرق بهتر دی؟ معاشرے د پاره صحیح مانو کې عالم بهتر دی. ولې او ترانه خي هغه حافظ به ولې کوي بچي بدن کې ولې چلته یا چې څوک به عمل شي هغه په قرآن ولله وي ختم وشي یا زیات نه زیات تراوی بوله ورکی. نور حافظ صاحب ته نه عقیده معلومه ده، نہ دا قرآن د څه معاملې نه خبر دی، نہ څه د اخلاقو نه خبر، بلکې زموږ تجربه دا چې د قرآن حافظان اکثر بدعمل دي الا ماشاء الله. وګورئ تاسو تاریخ وګورئ او په دې باندې خلکو کتابونه هم لیکلي چې د قرآن مجید پلان کې حافظ څه کوي. خدا وی داسې کم خلق چې هغه د الله د کتاب د فهم نه لري، ناغي د الله د کتاب سره دغه نخري کوي. امانی عبارت کوي امنیہ کم جرادی سورۃ الحج کې القى الشیطان فی امنیته، ورزی شیطان شبہات داغه په عبارت داغه تقریر په دوران بعضی پدی کیا میان دی لا یعلمون الکتاب، نہ پوئے په کتاب کتاب علم نہ لری الا مانیہ مگر صرف په عبارت. عبارت وہی بس حافظ ہے. نو دا د یهودیانو برائی ده، دا چې دا غي برائی ده که ممکن راشي دا برائی ده. اول د انسان ذمہ داری دی چې هغه الفاظ ټیک وي او دا غي ټیک کېدو سره سره د اسلام پاول کې حفظ د قرآن فرض ہو. بولے د لیکلو شی هر چا ته میسر نه ځکه په ټولو خلکو فرض دی قرآن یادول او کول به صحابه کرام قرآن مټولو یادول. بیا چې کله قرآن مجید مصحف ته راغی نو حفظ د قرآن استحبابي درجه کې دی. ترتوشی کتاب البدع والنهی عنها کې لیکلي دي چې سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو ځای کې وکتل کہ خلق قرآن تم نہ راجے گی، نو وظیفہ مقرر کړه چې سو قرآن یاد کې ناغله 500 دراهم ورکو. نو 100 کاله کې ټول خلک حافظان
بیا داسې حافظان چې فیشن ته جوړ شو لکه مصر کې فیشن دی مازدیګر کې حافظ صاحب ناست دي قرأت کی خلق جمع ورته کوي عمل به څوک نه کوي یعنی یو خوا بانګ ویل کېږي مونځ کېږي بل خوا دا مجلس ګرم کړي قرآن دا ترغیب ورکوي چې ځای مونځ مه کوه دې ته کښېنه دا فیشن دی د آخري زمانې د قاریانو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غندنه کړې ده چې قرآن مجید وا لا یجاوز تراقیهم دا غي د مرینه وخت ختم نه دي او پورته ونه محدثین وی ختم ونه دي څه مطلب عقیده او په دې نه عمل به نه او بره باندې دي څه مطلب الله یې نه قبلې یعنی قرآن مجید باندې چې کله عمل نشته او پاغه عقیده نشته نه الله څه کوي په دې باندې بلکې د بعض روایات مطابق فاسق قاریان چې ګندي جهنم په پدې ګرځي فساق قرا چې ګندي جهنم ته جگہ تلې ورته کوي ګرمي یې نه په دې خلقو وي دا دومره غټه ګناه ده دا به تور فیشن ندي خپلول پکار البته یو سره پوریږي په دې باندې چې دا یو اهم چیز دی نو باید چوي تو شوی چې خلکو کثرت شروع کو بیا علم نه کو ایو سره علم نه کوي تبلیغانو برابر مدرسې دي ټول له حفظ دي کنه دا قرآن علم پکې ها دا پکې کم ځای کې یو مدرسه موږ دوه یو داسې مدرسه چې د قرآن مجید درس وی ها نه مدرسې خوشتره خاله حفظ دي کتابونه یادم د قرآن د ترجمه یادم ها نه خدا ته نه دي کنه هغه څنګه موږ په اسلامیات کې ټول قرآن خو هغه نه یعنی هغه تاسو هغه باندې ډیګري ورکړی کنه هغه نه یادم بطور علم لکه مونږ وګورل چې کومه خبره کې نو موږ سره د بنوري ټاون فارغ خلک راځو ایم فل لیول باندې ما دې تاسو کو قرآن دی ویلې راوځي څومره دی ویلې ټول مې ویلې تاسو کوم نه اوځي ما ورته تاسو ځای خوښه یو دې شروع کړه چې شروع کړه ما تاسو غره بټه کې نو یو دونه تقریبا 18-19 کسان دي زمونږه په دې علاقو کې د ټول نه مدرسه یو مدرسه ده څنګه نه راځي ها عثمانیه نوم د ټول نه بهترین دی د رقم مدرسه ده لیکن یې کوم د قرآن د درس هغه نظام نشته کوم چې بګا د دې لپاره ښه طریقه ده لګاري درس په هر چا لازم کړل نه زموږ چې کوم ترتیب دی هغه داسې دی چې سحر وختي دی لومبنه ټله یعنی و بجو نه وای تر 2 بجو پورې یو استاد ذاتی چې ټول طلباء ته قرآن اجتماعي قرآن او په دې کې موجودګي د استاد د مدرس ټول خلکو لازم دي موږ مدرسې کې سبق وې رستم کې نو مولانا عبد السلام سے ابدا کار کرو مولانا عبد الباقی سے ودا ہے وہ درس کې نه دا کمپلسری یو سره طالب علم دی څنګه دې پچې ترختا چولې دا اب اعلی غي ته پتی وزي چې هغه قرآن مجید وایي او دا غي باقاعده هر درې میاشتې پس امتحان کړو پتہ ہے چل قرآن دې دا دې چې کوم ترتیب جوړ کړي په دې قرآن نه دی دا صرف جسته زینو وایي مثال یو ما علیکم چې ایم ای لیول کې زموږ شاګردان هم څنور دې کې دوه یو شان دي څنګه چې مدرسې طالب علم له قرآن نه ورځي خدای دې یونیورسيټي طالب علم له قرآن نه ورځي دا علمیه ده دې علاج پکار ده او دا غي طریقه دا چې په لومړني کلاس کې پټولو باندې یو شان دي درس دا ټیک دا چې هغه کې بیا سره ترمیمات کولی مثلا ډېر داسې ماشومان دي چې تفسیر نشي زده کولی ته لفظي ترجمه وکړي صدا سے متوسطین دي چې هغه بدري ترجمه زده کولی چې تفسیر نشي زده کولی آی لاګي نه زده کولی او سره داسې وی چې هغه ترجمه ویلې ده بدري ترجمه هم کولی شي هغه تفسیر ته مخکې
مقصد براشی تھی قرآن مجید د انقلاب کتاب ہے، پاقاعدوں کے اعمالوں کے اخلاقوں کے انقلاب بل کتاب نہ پیدا کرے اس پر عقایا پلٹو شے نماز خبریں مطلب نہ ہے لوگ مل کے سمجھ تبلیغ نہیں، لیکن تاسو وګوره آیا داغي په خپل جون کې اسلام څه دې وجه دار چې قرآن نه ویلي ته قرآن نو ویلي چې دار څه نه وي قوتونه زمونږ بے ځای خرج کیږي، قوتونه بے ځای خرج کول نه دي پکار. امانی خو یو دغه مفهوم دی، عبارت امانی عبارت یا امانی خواہش آرزو. بازی پدې کې امیان دي لا یعلمون الکتاب علم د کتاب نه لري الا مانیا مگر روان دی امیدونو بس اسی امید او آرزو اس طرح امیان الله د دین په باره کې اظهار رائے نه ده. اوس خدای چې ته یو ځای کې مسله وکړه یو سړی وي هغه د ګوتې په ځای دغه په ځای باندې کټه ګوته لګي ته ست په ځای یعنی دغه نه واقف نه دی. قرآن مجید میں ہم پناظرہ نہیں ویل اور بتاتے کہ تو غلط ہے ویسے ٹھیک میں خدا علمی شعر یعنی امی سڑے وہی اسکٹ وجہ کم دے دا عالم دا خبر تنقید دی ارے ظلم دے امیال خاموش کے دل پگار بازی پدی کے امیان دی لا یعلمون الکتاب نہ کوئی گی کتاب مان علم دے کتاب نہ لری الا مانیہ مگر روان دی پتشوار زگانو پسے وینہم اللہ یظنون او نیری مگر تشکل پسے اتنن کی تشکل پسے روان دی ظن پسے روان دی. فوائل للذین یکتبون الکتاب ایدیہم دا پدی کے سلورہ مڈل محرفین دی تحریف لفظی سر تحریف معنوی سر تحریف دی اور تحریف معنوی دی دا تحریف معنوی مخکنے معنوی دا لفظی دی تحریف لفظی گئی معنوی تحریف سے دوئی یہ سڑے تا تو ہوئی کہ دا اللہ نے سوا مخلوق پر مدد شوائل جائز بولے قرآن مجید کی راہ لکھری دی پر سورۃ البقرہ کے ڈریم پارے کی کہ اللہ ابراہیم علیہ السلام تو فرمائل کہ مرغے لا لکھا بیا اور آواز ہو کہ ابراہیم علیہ السلام مڑو مرغو تو دعا کو لکھی آواز کو لکھی منگے عمر بولی تو آواز نہیں بولے الذخائر کے دعا دا غختل دا پارا دا دلیل پیش کرو اصل عمر دے اللہ تعالی سے حساب کتاب ہے اسر کری کدا کلمہ شرکیہ ابراہیم علیہ السلام دا مرغو نہ جکم دعا کرے دا آیا گا بلنا چرورتے کہ نماز اغیتش پہلے وحلو سرحن نہیں نہیں تحریف معنوی دے دا تحریف معنوی زمون ڈیر کے خلق کی صبر بدعات اور شرکیات سے پیدا کی دا تحریف معنوی کو بنیاد معنی پیدا کی فوائل للذین ہلاکت ترائے کساد پارا یکتبون الکتاب ایدیہم لفظی معنی خلقو کی نا چلکی کتاب پر خلو اللہ سنو باندے نمائے جو کہ نبی سلام اسے بوئے تاسے پر خولی گئے تاسے پسلی گئے نا محاورہ دا یکتبون الکتاب ایدیہم چلکی ہے کتاب دا خلو زاننونا زلکی چکم خواہش تے آگئے پر مطابق لگلو ثم یقولون بیا وائی ھذا من عند اللہ دا ما چکم شے لگئے دا اللہ مراد دے دا اللہ طرف اس خبر ٹھیک ہوگا لیکن ہٹو خلق پلا تو باندھے گئی وہ کتابت بالایدی سے مطلب تخپل خواہش مطابق لگلو کی اور اگر خپل خواہش تبیا دا اللہ مراد ہوئی
دا صدا پارا کې لیشترو به ثمن قلیلا سره بزرگ دے گا نا دا کار ہوگا بزرگ دے خبیث لیشترو به دې لپاره چې حاصل کی په باندې ثمن قلیل معمولی عوض، یعنی دا د دنیا د حصول ذریعہ غلط چیز لکی دې لپاره چې بینک بیلنس ډیر شي، تو بینک بیلنس مړی رہے هغه د صفری کچھ دا اللہ کتاب کے تحریف ہوئی، فوائل اللہم مما کتبت ایدیہم نو ہلاکت تے دی لپارا پدے وجہ چلی کلی کلی لاسن ندی ووائل اللہم مما یکسبون، اور ہلاکت تے دی لپارا دائے کسب دو وجہ کم جی دی اختیار کرے، یعنی ٹول عمر پیسے پسشی گٹی پیو ناروا سیز بخواب بحثو نو بکی درکا لکہ دا خلقو با جرگے کولے جگڑا بوش ہولا تو جرگہ بکیرا، تو جرگہ کے بعد دالوی لوی خلق علماء اور نسب لحاظ سر لوی خلق سیدان میاگان اور بیا دا پختو لحاظ سر ملکانان دا مرگری یو ملک سے یو میاں سے یو مولا سے بیو خواو اور یو ملک سے یو میاں سے یو مولا سے ببل خواو دی وکینا اصل نس خبر ہے دو نا خبر ہے ایسا نہیں جوڑولا اب ادا ہی جوڑا جی کہ میں جرمانہ بے کی خدا نو پہ کہ وہ سر نہ یو غٹ ایسا دے ملکانہ اور دی مولیان ہوا اور باقی ایسا جو بلے کا پادشو نا اصل کے آگے محروم سلدے میں روش نہ سے خلق ہم ماتا معلوم ہے کہ دو ملگری بہو دوڑ دا فیصلہ لڑا نہ یو بدے پیسے واغستے دوستا پار جنگ کو نہ بل بتے واغستے دوستا پار جنگ کو دا مرگری اور یو بس خلق گیا پورا یو کس و بل کس پڑھ مگر دا دا بل دا مال دا خلو دا یو انداز میں دا روالی یہودیانو جسے برائے کری دی تو سفیان سوری دا وینا مطابق زمون گندہ و علماء کے ارادہ دی ادین ازان لرے کول پکار دی پیسہ بے شک قوام للناس لیکن دے دا حصول طریقہ جائز پکار دی ناجائز طریقہ نہ رکھو پر ناجائز طریقہ بان انسان پدے یہودی کی ہے دا یہود و تمول مالداری مشہور دا لیکن اگر دمرا خصیصان دی کہ قرآن زے پدے داغی دا مالدارے دا مال سر دا مینے تنقید کری پدے وجہ گئی کہ اگی پہے کہ جائز ناجائز نگوری دا فرق دے دا مسلمانانوں کے یہودوں کی وقالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودا دا پینزم فریق دے پدی کے مخصصین لانفسہم الجنہ زان دا جنت تے کداران گنی پدے وجہ چی یہودی یا نصارا دی دا برائی کو مسلمانوں کے اندر دے زان دا جنت تے کدار گنی اگر کدے دا جنت لو دا پارا مستحق نہ رہتا دا برائی خدا کم رہا پکار رہا ہے چی دے زان پدے پوئے کی چی جنت تفلل دا انسان پا عقیدہ و پنے ایک عمل کی دا مسلمانے پا دعوی نہیں کی اگر تو سو چکا یہ سڑے زان تا مسلمان ہوئی اور پٹول کال 365 روزے کی ادلو کی اختر موسیقی دا واجب ادلوی اختر واجب موسیقی اور دے بیان پدے دو کر کے پرزی ندی دا برائے منکر آگلی دی دا خی خلق دا یو سڑے دا یہودیت پا وجہ جنتی کے دے نشی یو سڑے دا نصرانیت پا دعوی باندے جنتی کے دے نشی آیا دا مسلمانے پا دعوی دے جنتی کے دے نشی پھر عمل ضرورت سرے صحابہ کرام و تپوس کرو چکر لا الہ الا اللہ دا جنت کنجی دا تو جا نور عمل تا ضرورت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب کے فرمائلو چتا دا سے کنجی لی دلے دا چپائے کے غافر نہیں دا عمل اہمیت و بخبل دے رکھا دا جدا بحث دے کہ وہ سڑے مسلمان دے توحید عقیدہ دا دے با ابدی جہنمی نہیں ازان لا مسئلہ دا زمون خبر دے خلق سر دا کہ دے بالکل عمل نہ کی اور زان جنتی گنی بولے آخر زان جنتی گنی تو دا شے دا خناس دماغ و نوکل پکار دی اور دیوائی لن تمسر النارو شرع نشرہ سے دے منتور
الا ایام معدودا مگر سورو دیش میرے لشوی د گنته یو سورو دی هغه سویلې نه دي چې دا زمونږ نکاح د سی عبادت کو دا خلک کیته کوي ورته یو سورو دی اول خذونا او کله چې سورو د لول ولا تخص من الله عهدا او آیا تاسو دا الله نه لو زغستره الله له وسکل دی تاسو جهنم ته نه موږ کاغذ تی بالفرض فلن يخلف الله عهده نو چره خلاف نه کې الله ذل وسکل اللہ بیا خلاف نہیں اللہ لوز موز نہ نکلے ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون ام تقولون بلکہ وایه تاسو په الله باندې سوچ پوهیږئ پنا کما خبره چې کوي په دې پوهیږئ نه سره اصل لګیاي چلن تمسنا الله یوم معدود ذکر الله رب العزت جنت تتلل دا نسب حسب کی نہیں ہے دے عقیدہ اور عمل کیا اس قانون والا قانون برزخ ہے بلا من کسب سیئاتا وحادت بی خطیئتو فورائک اصحاب النار هم فیہا خالدون تتمشوا دے خطاب بلا خبر دا سندا سنگ چی دی ہوئی چی یہودیان پدے وجہ جنتیان نیچ دا یہودیان نے اور نصارا بزک جہنم نہ بچ جا نصارا دی خبر ادا سے نہ بلکہ من کسب سیئاتن ذالک مشکل ہے بولے سیئہ ویلے سیئہ عام گناہ تو یہ تو مانا دا سے کہ من کسب سیئاتن چاچے گناہوں کو واحاطت بھی خطیئتہ ارے ہاتھوں کا پد باندھے خطاگانو گناہوں کو اور خطاگاہ دیتا اور آتا شوی فولائک اصحاب النار دا کسان ور والدی ہوں فیہا خالدون دی پدے کے ہمیشہ اس مطلب شو کہ اسلے گناہ کبیرہ کی ککڑ مڑ شو دے جہنمی دے ہمیشہ نہ پاو دا آیت تے جو معتزلہ اپنے استدلال کی پیش کی لیکن مائے دا مشکل آیت دلتا خلق ډېر تعویلات کړی دي آسان تعویل مولانا سیدی رحمہ اللہ کړی ارے آسان دے سمپل سیئہ شرک تو بلا خبر ادا سے ندا بلکہ من کا سب سیئہ تن چاہتے اختیار کے شرک اختیار بالغ شو مشرکو احاطت بھی خطیئتہ خطیہ نہ مراد امدہ سیئہ دا خطیہ نہ مراد امدہ سیئہ دے مشرکو ټول عمره پشرک کې تیرو تر دې چې مړم شوه پشرک احاطه وکړه د ناخدیا تو دې ګناه د شرک دې ګناه دنه احاطه وکړه یعنی دې پشرک مړ شو فولائک اصحاب النار دا کسان ور والدی هم فیها خالدون دی په دې کې همیشه مشرک بدل آباد پر جان نه په دې تعویل کې څه اشکال ناراضی اب معاملہ کا ختم شي والذین آمنوا وعملوا الصالحات کسان چې ایمان وروړل اور نیک اعمال کړي دی اولئک اصحاب الجنہ اب اشارت ہے دا کسان جنت یا نیو فیها خالدون دی په دې کې همیشه